توقوري سيزمع سريع طوانا زينا مكار هيدا موتر دلتا باس هاوس نوانا شايستاد زايد داش بزيدا پارا داش فاينل ديك هذا ديك فور بانجت واو ما شاء الله درزو ده خير درزو سلامونه اونیک هلی می ومنه په دې هله چې تور به جوړ او روزا ساو د اختر شپې ورځ به په خیر در باندې تیریږي نو نن یو تل بیا راغلی د زابل ولایت په میزان ول سوالی ته نو د دې مو د اختر د شپه ورځ می لاره استلې ده نو تاسو لپاره یو بلاګ هم جوړوم نو تاسو راځي دا بلاګ را سره تعقیب کړئ نو شان مکمل سره راخستی دي نو ټول شان در شروع وکړه کوو اشپزیم د دې کو ورځ دلې تیرو نو تاسو راځي ولاګ سره تعقیب کړئ فر پس لار دي خي خراب ده سره خو بیا دا فروټ ساحه کې ډېر مشکلات دي نو وخېزه شواس نو خیر سره دا وتلی بالا ځای ته نږدې موټر په شاټ په شاټ شاټ کې فریش و موټر را سه وځ خلاوې چا مې را سره وکړ وای ته شواز دا نه شاټ ونيسته موټر به خې مختب وته بارے ایستا کریکٹر سا وا ولا نو ولا تکه په دغه ځایو کې دا رقم موټر سړی ډیر په تکلیف وي یی خسه ارس اپ دغه تیر ولا کې مشکل دی او ټول ورځ مده موټر شوا او وخی ځای غره ځای کا او دانونم تقریبا پر لاس بجه را روان سی ځای دونه نه ده مګر د موټر مشکل د موټر چیټ ده ار ځای لګی ژر ځای لګی څنګه ډاکټر سم تیرا زینو زو در خیر سره د ناشته ځای پیدا کو چم پلان مې ام بي خینه دي د کار بالا نو خوش استی خپل السلام عليكم انزورو یا در جای فیکس په مومی مرکز نو وای ډیر صفاره ځکه دا ټول غرونه دي د بار د ډیر لوکس صفه وای نو وبم به یې په دارا د کی نو موږ زو د خیر سره زو یو ځای د غ پیدا کو د ناس ځای پیدا کو نو بیا ورسته نور جزئیات تر سره شریکوم سره ته وګوري سیز ما سره ته نه سیستم کار ایت ترمزان بلوچستان مرحبا روان شو اكيد شو لا يوجد ترموز بيخي درون ده
او بل برشتان هم درانه دی بیخی استوری کولا دیر لارم مزال ووالا زو بالا سهر زای پیدا کوی زو تلور کورونه دی داشتر تو گوری چنگ شایستا کورونه دی ورته کړه شو دې په لاندې کې دلته به فاګرس په چې په وړاندې لکه سپری کوز ما په خیال او موټر دلته په ساوس مادام په سپری شو وې دلته نه راخیږي مقصد بالا از موږ کار نه د بیلچا مرچا به خازا ته پیدا کوو بیلچا پیدا نه کو نه راخیږي نو بیا بیا د ډوډۍ وروسته غم کوو سوا ډوډۍ وخوره انرژي پیدا شي دلته لاندې اشپزي کوي یا دا اشپزي یې شروع کړې ده وینې هسې بې وینې هلته یو زه دلته لوړ راوختم ورته ودرېدم دغه ځای ته موږ اراده وه چې کښېنو خو دا داسې ډېر دی کوږ ځای ده نو موږ چې کښېنو بیا خوند نه کوي شاوخوا ټوله ساحه خو به وینې داسې ښایسته دره ده ټوله انځر دي هغه د شا ټول د انځرو باغونه دي پزی دل ته شروع ده ډاکټر صاحب کوي اخته دي دا باغونه ویني دا سر اثر دا انځرو باغونه دي او دا سیدی ته بیا ولي دي دا شایسته دا غر د ټوله دا شرطه وګوري نه دا غره بوټي دي ما دا شواسمه بیرته د ادارې راته وی وای را سره شواسم دې ته شان بچو دا خو خو لا سمه لار ده خبر وکړه په تکلیف را وختم نه ځای یو څوک ناری راته وی موږ انډیوالان نه دي څونه غر ده داسې ورته وګوري نونه شایسته ځای ده د اشپزي دپاره چې تاسو دلته نږدې وای بیا به تاسو ته در معلوم سوی وای چې دا څونه خوندور ځای څه سره رومیان دي ماشاءالله ماشاءالله کله پښپځی کیږي نو بس په دا اوبو کې ورته ګرځو ډېر ښایسته خوند کوي داسې ورته وګوري پښپځی شروع ده دا سپاینل دیګ بالا خو اوس ملا واو ته وسو که دیګ نه پخیږي بالا خو نو موږ ته پاتو نور سیستم سره ماده سو چې په لار می دا د خشې دي ځینې پازار یا سونیکس دار کم دی او دا غبیا بل کم دی هغه دا غبیا دی ته په منځ کې وشل دی نو باس پر دغه شروع ده پر بخار دیګ باندې مرجه سپات کو دی مر و یاغز مر داشته د مر د خونو تی دی دلې ده او دا غم شته د مر سره وړي دا نو چې مې ودانې ده سړي سونو یو ګلاس چا به نورم نه د کار نور اندیم لږ دا ما شت چې ویني دا دا نار درختی دا ویني دا نار ده دا اسنو سوای بیا سېو شخوان بیا کوي دونه شایسته ځای ده چې بالا زه درته بیانولی نه سم نور نو ستی خپله خوښه خانزاد صاحب غږ پر راکوه خدای مو راوله یارانو نو خانزاد صاحب وایي زه سلاته در کوم خانزاد صاحب چې ده نو په اشپزي او په دې کې ډېر پرمختی ده په خاطر د دې چې ده ډېر مسافرۍ کړې څنګه خانزاد صاحب والله مسافرۍ مې ډېرې کړې دا اوس مې سم ډول مال اته نه کاله مسافرۍ مې کړې اته نه کاله مسافرۍ زه دورې په دې پسې ورغلم دورې مې مشپزیانې پکړې دي
خو وس د سلاتي مسول راځي څه کوم سنه دا ورو ته بام وس یو څور کما کړه دا صاحب دا بشر نه خراب ما سې دی ګونز دا کولو وا ما سې دی ګونز د کړي دی وس دی کول نو ما ته سلاته را لغاړې دا ما سلاته او سلاته تر ټولو مهم شی ده سلاته خو سلاته کې خو سلاته کې هم مشکل بل درمیان ما غوړ کړی دیگ پر باندې کړی ده دا انار ښایسته باخت دا انار دی ښایسته باغ له خیر سره ګوري دا ټول انار دی دا او ان شاء الله سره بیا د خیر سره د انار په موسم کې میوې راځو سی انار وس دې ځای نو دا سی انار دی دا میزانی ولسوالی سی بیخی د نړۍ په سطحه انار دي د دې ځای سي انډیا او ټولو ځایو ته سي کندهار درغنداب هم ښه انار دي د دې ځای انار سي بیا دي پوست یې ډېر نازک ده کندهار درغنداب د انارو پوست ډبل ده د دې پوست ډېر نازک ده ډېرې اوبه لري خیر بیا انشاءالله در باندې وینم سي کره له خیره سره انار اوسي نو موږ هم اوس ډوډۍ ته انتظار دیږم ورباندې ایښی دی تاسو راسره پاتې سي د اولاق تر پایه څومره جګه غر ده ماشاءالله د بادام درخته نن شه بادام کې ویني ته وزیو دانا زنده وش کو کلک سی وی دی کلک ته خوان نه کړی داس تازه یې بیا ښه خوان کړی دیک پوخ سو تقریبا چایم پر کښې شوی نو چای به تر هغو راته ایشي چې موږ ډوډۍ ورته خورو لکه دا چلس چې ده دا یو څه داسې کمزور یې لګېږي واو ماشاءالله څه خوندوره معلومېږي درځو د خیره درځو تر ټولو غټ او ستر کار چې پاته ده موټر ده موټر بند ده اوس به هغه کار ډاکټر صاحب خوارکي څونه غټه غوټه پرته کړې نه ډوډۍ موډۍ مو وخوړه بېرته راغل موټر ته اوس موټر کار نو خدای دې وکړي چې موټر مو وخېږي ډېر بد شنه پیدا داسې ورته وګوري نو اول به کوشش وکړو موټر به وکاږو بیا به وروسته ان شاء الله خبرې کوو ډېر تکلیفي کار دی کوچني ته مو ویلي دي موږ دلته بیرته راوړه کې چیرې راته راوړه بیا کار اسانه کېږي موټر مو تر خراب ځای راوویستی بالام اوس سمې ځای ته سمېږو ډېر خیر دا اوس موږ د اختر د میلو څخه یو میله زابل ولایت د میزانې په ولسوالۍ کې موټر هم ډېر ستړي کړو ټوله ورځ مو هم تېره کړه نو اوس دلته یو ځای چای وخوړې هغه د انارو په یو باغ کې نو عوام سره توره شپه کېږي بالا ځو له خیره سره کور ته نو موږ ته راکړه اجازه تر بیا د خدای په امان.